مہربانی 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 ویزبل یوګه کم خبر ارمان ستار مان غټم دادا اچک دزړه आवाज دے ویزبل یوګه کم خپل ارمان ستار مان غټم خلق بخپل ځان غټي زبا بچا خان شروع کوم په نامه د خدای چې لوی بخون کې او مهربانه دی د دې عزتدار او پرجوشه محفل محترم صدر د عوامي نېشنل پارټي د پښتون سټوډنټ فیډریشن د پښتونخوا صوبائی چیئرمین جمشید وزیر صاحب راغلے زمنگ ډیر خوږ ملما زما مشرور د دې تحریک د خدای خدمتگار تسلسل انجینئر زمنک خان اچکزئی صاحب راغلے زما آواز بدرزی خیر دے غم مکوے ان شاء الله منگلا راغلی د کوټه نه زما مشر د عوامي نېشنل پارټي د مرکزی تنظیم سردار رشید ناصر صاحب ناست زما صوبائی جنرل سیکرٹری او د پښتونخوا اسمبلی د عوامي نېشنل پارټي پارلیماني لیډر سردار حسین بابک صاحب راغلی زما د صوبائی کابینه مختار خان نور د پېښور ضلع محترم صدر صاحب او د هغه د پاټۍ د تنظیم ملګري د یونیورسټۍ اډمنسټریشن څه خو پکې نه صاحب خو زه به پکې صاحب داسه د اډمنسټریشن نه زیات زمونږ دي که نه نو لکه او ډېر خاص منګې ناست زمونږ خور دارباب مجیب صاحب لور زه ډېر مشکور یم چې په دې محفل کې دلته ناست ده وکیل زمان صاحب او هغه سر راغلی زما مشر رور د یوت راغلی صوبائی چیئرمین او نور ځوانان زما مشر چې په تخلص ځان ته خاورې خانزاده وای راغلی د پاټۍ نور عزتدار مشران او د پښتون سټوډنټ فیډریشن ګلالو بچو شاه زلمو د عوامي نېشنل پاټۍ د هر اول دستې د تنظیم کردار ادا کولو والو زنن حقیقت کې دا څلور میاشتې چې په موږ څنګه تیرې شوې بیا بالخصوص هغه ړومبنی روز هغه موقع بیا د اچک خان تر هغه وخت پورې چې دې تر کم وخت پورې هوش کې نو راغلی چې موږ ټول په دې کشمکش کې وو چې راواپس به شي او که راواپس به نه شي خبرې خو زما نه مخکې ډېرې وشوې خو حقیقت دا دی چې باچا خان بابا وی چې زه پښتنو له کور جوړوم په داسې وخت احساس وشي چې آو موږ په یو کور کې ژوند تېرو اچک خان په اسپتال کې و د هغه کور والے به ضرور غمجن و د هغه ماماګان انجینیر صاحب دي دا ټول به غمجن و خو ما چې ستاسو د هلکانو په سترګو کې هغه جړاګانې لیدلې دي ما چې ستاسو په اسپتال کې د اچک خان د هغې کټ نه بار ناست چې دا سپارې او قرآن منجدونه هم راغښتو او د خدای هره حربه م استعمالوله چې دا خپل رور څنګه راواپس کړو زه سلام کوم تاسو هر ځوان ته احساساتي
ما چې تقریر کو پچمن کې نو ما وی چې بدل والو بدل والو د دې خپل رور تپوس پکاو خلق زما په خیال چې د بچا خند سیاست نه نه دی خبر چې ما کله دا وې چې بدل والو نو د خلکو دا پامو چې لکه زما په خیال مونږ ټوپک رالو او ورزو مونږ د بچا خان پیروکار یو لکه په تاریخ ته ځو کله چې انګریز د دې خاورې نه وشړلی شو 1947 په 14 اگست پاکستان آزاد شو او تاریخ به ما نه هیریږي دا مشران مخامخ ناست ایمانه دا یو رور مې هیر شو دام د بلوچستان نه راغلی دی زمونږ لوی مبارز مختار خان نشاد ناست خان زمان کاکړ زمونږ د ځوانانو یو ځلنده ستوری نو د خدای خدمتګارو حکومتو د خدای خدمتګارو نه حکومت واغشتل شو یو خوا دیرش ممبرانو بل خوا شپاړسو زما په خیال 15 او 19 د 15 منډیټ واغشتل شو او 19 ولله ورک او خود چې د منډیټ بیا چاته پوس کو نو هغه ټول خلک قید او بند کړل او زمونږ د عوامي نېشنل پارټۍ د باچا خان بابا نواله تر څونه لیډران د ټول جیلونو کې واچول 12 اگست 1948 مونږ ته یو واقعا د مثال په تور مخامخ پرته او په مونږ هر څونه سخت راځي خو چې کله مونږ دغه روز د خپل مشرانو هغه قربانه چې د دې خاورې خدایي خدمتګارو فیصله وکړه چې د امن د جنډې د لاندې د عدم تشدد د لارې د لاندې به روزو او د خپل ریاست نه به تپوس کوو چې انګریز خو مونږ شړلی دی نن تاسو د انګریز د شړلو جشن کوي او زمنګ مشران قید دي بندیوان دي سار د منځونو په وخت دي د بابړ میدان تراغون شو او په هغه وخت کې د ایوب خان جرنیل ایوب خان فوج په جمعتونو په منډو ولاړ منډې منګ د روزګار چې کوم زیونه یې هغې ته وایو په دغې خدایي خدمتګار وې کلاو ګولې وورولې په دغه روز په څونو خدایي خدمتګار په حق رسېدلې شهیدان شوي دي ډیر لیکوال دا وایي چې په دغه ورځ ډیر داسې خلک غیب شوي دي چې په دغه موقع نو هغې یا سوځولي دي یا یې سیند ته ویشتي دي بیا ګوره مړي پراته دي او د ریاست د اړخې حکم دا کیږي چې په دې مړو د سرکار خرچه شوې ده لہذا کم سړی چې خپل مړی اوچتی ابا سرکار تخپل جرمانه جمع کوي دې خبره ته سوچو کې هغه کې ډېر خلک غریبانانو هغه وخت غلامه دورو ډېر داسې خلکو چې هغه پیسې نشو جمع کولې خپل شهیدان هغه میدان نه
نشو چتولے خبر لاڑ باچا خان لا منگ دا چا پیروکاریو دڑ نہیں کنا خبر لاڑ باچا خان لا باچا خان خپل ناظر تا سوال جواب کو چې دا سونه مړی پراته دی او د دې پیسې خلک نشي جمع کولی زما فلان کې زه کې اتیا جیره بزمکه دا هغه خرڅه کا دا پیسې جمع کړه چې دا خلک د خپل مړی وچتي بیا د پښتو وطن دی زمون غم او خادی ښکاره ده په کومه حجره کې چې د درېمې دوا کې ده د هر اغی اجرے نبار د پاکستان سرکار بینڈ او باجو والا را لے گلو چتا سودا کا گئے منگ دا دغ ظلم جواب دا ظلم دلار ورنکا زینم زما مرگری منگ خود داوکو دا پختنو من خود دعوه کو دا پختون ولی نو من خود پدی پیگو چه پختو که پخته ما تیگی پیگو کنه پیگو دا خلا پرام نیو زده اینمو زده پا بخپلو مرگرو که پدی رونو که دا جذبه و دا طاقت اینم چه کدی تا زده هر سنگ اعلان کوم اگه در لپدی زکی کهی زده تر پل منزل لازو سره لکه دا سی کارو شو چې دا د رینجر دا اپریشن کله وشو په دې کراچۍ کې نو هغه ایم کیو ایم والا یو پاسې دی وی هم نے بدماشی کیا چھوڑ دی کہ سب بدماش بن گئے لکه دا چلو نه خو بیا زما د مرګرونه خلک ازده کوي زدا منم چې منګ د باچا خان پیروکار یو د آدم تشدد علم بردار یو خو منگ دا ولی خان سیاسی جانشین یو او منگ پا دی پیگو چه لیوانی سپی پا کلیمو نتختی کانی دا پلاس که منگ بیاد آگے ولی خان پیروکار یو چه منگ پا دی پیگو چه کگا خلو پا سک سمیگی خو د قام مشری د خور مشری او بیا د باچا خان بابا د سوچ او د فکر د تسلسل مشری منګ له دې یو خبر اجازت نه راکړي ځکه چې منګ خو سار غرما ما خام خپل خورې خپل مور او خپل خپلار سره خپل پلار سره دا لوس کو چې د خپل قام او د خپل خاورې د پاره بزان قربانو من تر دې وخت پورې هیڅ نه کول بابک صاحب خبر وکړي اشاره انجنیر صاحب دې ټولو سره رابطه شوې دي ما سره رابطه شوې ما یو خبره واضح کړي چې تر هغه پورې هیڅ قسمه خبره نه کوم تر سوچ میں دارور واپس نہیں روست ننم دا خپل کشر راوست خپا جشن کم راوست پلارا میں ورطا وی مچاک خانا اسا پورے گوارے تپ این پی کے وی دے خبر ہے تا سوچ ہوئی اسا پورے تپ این پی کے وی اس این پی پتا کے دا سلام کوم د باچا خان بابا سوچ او د باچا خان بابا فکر تھا چې د لکه رسول الله سم او د پین لسم د بی او د ایم خو په دې وخت کې زمون اغزوان راپاسی او اغزوان چې د کم صبر او د کم استحکام خبره کوي نو زه په دې ورځ ټولو باچا خانیانو ته او د باچا خان سوچ او فکر تھا یو ځل بیا سلام پیش کړم من د مضبوطو اعصابو خاوندان یو من بزدل نه یو او من د باچا خان بابا دا خولی دی چې بزدل سړی هغه سړی دی څوک چې
برداشت نشی کولے. بزدل سڑے آگا سڑے دے سوک چھ دا ظلم بدل پا ظلم باندے کئی. منگ دا اعصاب و خاوندانیو آو نن با انشاءاللہ تیزی خپل سٹیٹمنٹ باور کئی. الکان وکیلان ٹول راغلی زمن چا سر ذاتی اس قسم زنشتا خواست پکو کو آغا یونیورسٹی دنانا خلق دے او کو آغا کیس سر تڑل خلق دے خواست پکو ویڈیو گانے پا منظر دی داغی ٹول خلق و خلاف دی ریاست ایڈمنسٹریشن پخپلا ایکشن والی زمن داڑا پدی یونیورسٹی کے بھائی انشاء اللہ انسان نہ چیو پانے تم ضرر نہ رسی خدا چاہتا خیالی چی دا یونیورسٹی پا پدے ماحولوں نو خرابی کی او بندی کی منگ بد خپل و سرون و نظرانے کو خدا ادارے بکلو ساتو خپل و بٹول و تعلیم ور دو او تڑل منگ پختہ نہیں ہو دا دا صلاح و دا مشوروں نا پس دا خبرہ اعلانیت اور قوم چی منگ دا جرگو او دا مرکو پا لارو پیگو زمنگ دا جرگو لارے کلو دی سوک چم جرگا کول غواڑی منگ دا غینا شاتکی گونا منگ با انشاءاللہ دا پختو پا لار کینو او ہر قسم خبرہ بوار خدا غینا مخ کی دا تمکو دا پولیس نمو دا یونیورسٹی دا ایڈمنسٹریشن نم چی خپل مینا و محبت پا منگ سر او دے تنظیم سر خی او دا خواست او حکم پا دے وقت دا پیخور پا دے یونیورسٹی کے خپ جار کوم چی دا دے دا مطلب ہر گز ندے چی رچا سخ وقت انو دے پی ایس ایف ورکرانو سر با آغا عمل کی وگونو دے کلو کی خپ کلو وگونو دے دا ووری خپ کلو مزغو دی زما دا خبر دا ٹول برداشت کی منگ دا حکومتنو والا خلق نہیں او نا دا دے خبرو دا پارا زمنگ حکومتنو پکار دی کو دا دے نا پس دا پی ایس ایف ورکر تا یا دا پی ایس ایف دا تنظیم زیموارو سرا سکس ممدہ سے رویہ اشوا زنن نویم چے انجام چے سرازی زیموار بے ممدہ کا خلق پخ پلے باید چے دازوانان ما دیر پتری کرا گن کڑی دی دا خو آغا دی چے دی دبا سپلے کڑے نسواری کی سونا خوشحال شے گورا دا رشتے آوے ناو دردانے سونا خلے گی خو منگ دا باچا خان پیروکاریو منگ دا عدم تشدد پیروکاریو منگ پا دے خپل خورا امن غوارو منگ پا خپل خورا مینا غوارو منگ خپل تعلیمی ادارے دا سکول نوالا تر دا یونیورسٹے پورے دا امن او دا مینے پا ماحول کے خپلو بچو دا پارا خالص او مخلص تعلیم غواڑو منگ نشر خوخو نشر کولو والیو بلکہ ٹول عمر پرچار دا عدم تشدد کو کڑم دے او ترسو چی جم دیو ام داغے عدم تشدد پرچار لکھو زگرانو رونو دا دے موقع پا مناسبت او دا دے غنڈے پا مناسبت چونکہ دے ایڈوائزر منصب میں او زل بیا پا خپل سنبھال کر او وضاحت ہوتا ہے نظم خو مرگر ہوتا علم دے چے سوج پا کرا لے ہو دا سوج ما سنبھال کر پی ایس ایف
یو نوم دی اتنظیم زما د پیدائش نه زیات تاریخ لري نو زه خو تاسو کې به بیا هم دا څه خورانه مشران دي اوسه پورې پی ایس ایف کې لګیا دي خو دا څه خورانه کشران دي زما په خیال زمونږ دونه عمر نه دی چې څونه دا تنظیم پاتې شوی دی زمونږ دا دی سپینګیری انجینیر صاحب ته وګوره لکه دته سپینګیری نه شم ویلی خو زما دا سیکرټري صاحب لږ سپینګیری دی دی په دې تنظیم کې پاتې شوی دی زما پلار بلکې په دې خاورې ډېر خلک تاسو کې ډېر بداسي چې تاسو مشران د دې تنظیم د عزت د وقار ذمواري په موږ راځي زمونږ هر قدم هر کول هر فعل چې د تنظیم په ښېګړه کې ځي تاسو ټول ما سره بلد یې ما چې درنه نازان ډډه تکړو د دې وجه چې زمګورې یې نه کوي ټول ما سره خ بلد یې ان شاء الله یو بل لبا مزید موقع نه ورکو اورې کنه کولو غوونو سره یو بل لبا مزید موقع نه ورکو چې تنظیم دې د گمراهۍ اړخ ته روان شي هغه خلک زه ډېر په کولو ویم په جار ویم هغه خلک کوم چې زمنګ تنظیم زمنګ نظریه زما ټوپه زما پیچ د ذاتی مقصد د پاره استعمالی دا زما مرګره نه دی زما مرګره په تعلیمي ادارو کې د باچا خان بابا د خدای خدمتګارو د پښتون ولې د خاورې د امن او د خاورې د وسایلو دا سوچ په مرګرو کې خوري زما مرګره با ان شاء الله د باچا خان بابا د سوچ او د فکر چې کوم طالب علم دی یا ورته دوې ما چې کوم دړنه باچا خانې دی د دکاوی نه یو د دکاوی وی او یو دړی کوم چې دړنه باچا خانې دی هغه خلک را مخ کې او تنظیم مخ په وړاندې دویمه خبر ټول ناستې یو یو وینم او چې خبره کوم یو بل سره دونه بلد یو چې هر سړی پیږي چې دا خبره ده چا ده پاره تنظیمونه جوړیږي جوړیږي اوس دا تنظیمونه سره جوړیږي چې دا پی ایس ایف د خوشی کو خراب دي شي چې منظم دي شي خ دي شي اوس حالاتو ته ګوره موږ د دنیا مقابله کوو کو کنه د انګریز د وخت نواله تر دې وخت پورې موږ ټول دا منو چې زمونږ دشمنان ډیر دي ډیر دي زمونږ دونه دشمنان دي چې موږ تخپل منس کې د یو بل سره د دشمنۍ ضرورت نشته لہذا هر سړی د خپل گریوان کې وګوري زه به د ادارو نومونه نالم زه چې انسان نوم نالم خو چې کم کم ځای کې مسلې دي خدای ته وګوره خدای ته کو ځان ته باچا خانیان وایې او د دې تنظیم خدمت کول غواړې په خپل منځ کې کینې او خپل روغې وکې ختم کې دا خبره مونږ په پدیر وانیو مونږ په پدیر وانیو مونږ په پدیر زمونږ دشمنان دونه ډیر دي چې زه یو ځل بیا دا خبره دراوم چې خپل منځ کې دا یو بل خپې در اخره تاسو ضرورت نشته نو چې دا کم تاسو بیا کردار ادا کوي بیا تاسو ته دشمن ضرورت شته نو پرمختګ به څنګه کوي آیا پرمختګ کولی شي لہذا زر تر زرا کو سبا کیگی نو چه نن داتش دا جمشید وزیر زیمواری ندا بھائی سینیران عمر بابرو نور سینیران دل تکو ناستی او مانا سو دو که کی کسا پکے مخلن نرازی یا تاسو که بڑیر خلق دا سی چه دا جرگو دا مرکو خواهش مند بیشتا کو نشتا
کٹول جنگ والے جرگو مرکو والا پکشتہ اچت کہلا سنا اچت کہلا سنا چھ گورے سبا نہ گورے زدہ پی ایس ایف پمنس کی اس مسئلہ انہیں بھی نم او بیاویم چھ زمان دے پی ایس ایف سرا دا تڑون تقریباً سورلس پنزلس کالوشو دا حضرت تیناستی دا سٹوڈنٹانو آگو دا پی ایس ایف مسئلہ گورا دا پیخور یونیورسٹی نا بار نشتا کشتا نشتا آخری خبر کوم ټول عمر چونکہ ما مخکم یو کال ایڈوائزری تیرا کڑے دا ما خپلو رونو تا خپلو کشرانو تا او خپلو بچو تا ټول عمر دا خبر اول کڑے دا چړمنه ترجیح اغه خبر لور کې کم خبر دا پاره جتا سو خپل مور پلار او خاندان را لېګلی سله را لېګلی او نو مهرباني کوي سبق هم پکې لگ لگ وایې ها زیاد پہ وایے اللہ مل شاہ گورم بچے را روان کال بدا پی ایس ایف سوٹا پر آئے نہیں ہو او زو اس نے در تا اعلان کوم سیکرٹری صاحب میں ناس دے دے سٹوڈنٹانو دا زمان دا رکھا کلاو انام دے کم سڑے چک پلے دارہ ٹاپ کئی یو لکھ روپے نقد انام باور نہیں کرنے غم میں نہ کہوے یا سر راتوی بھی یو نوی یو سودی ماں اور تو غم میں نہ کہوے پتہ منگ نہ غریبی غریبانی کو انشاءاللہ تاسو اللہ دی کی چھ تاسو دونوں تکڑا سے چھ پا منگ یو کروڑ روپے دا کال خرچہ راشی منگ پہ خوشہ لے گو نو پچوند کے دا ہر سن امخ کے دا کمکار دا پارا چھ خپلو مشران اور آلے گلی ہے چھ اگی بیا منگ تخیرے نے کہی چھ دا دید اللہ سے زمانگ بچی روان شوی دی دید تنظیم دا اللہ سے زمانگ بچی روان شوی دی سبق پہنوے پی ایس ایف بے کھو سبق پہنوے یلتا پہ بلے لو بے کھولے انور لو بے کھو خط میں دی کنا مکمل زبردست لہذا اول تعلیم کا وے چھے خلق پا فخر ہوئی چھے ما خپل بچے پہ خورتا یعنی وستے تا اولے گو پی ایس ایف کے شامل چھو راش ادا دے ریکارڈو نے جوڑ کری دی او بیا دا تعلیم نا پس پا دویم مرحلہ کے پا دویم ترجیح کے بیا چونکہ باچا خانانی ہوں دا دے خور لیونی ہوں دا دے خور عشقانی ہوں دا دے خور و دا دے قام پرمختق وارو نو بیا ہر آخر بکوے چکم دا دے خور و دا دے قام دا پرمختق باعث شو زو پدے پوہا چھتا سو دیر زیاد انتظارو کو ستاسو منتا ستاسو خلوص تا او دا یو خبر اکوم تا پوس لچے دلکل لارم زدہ سے نتلم ماوی زبا دیر زیاد گاڑ وٹ شم دا سبا دا منگ ہمڑا کمزور شان دیر دے بیا بدا تا ناس تو التبا مورد جاڑل نو ماوی چے سبا لازم چے دیلک روخ شی نو زو انجنیر صاحب تک کوٹا نچرالو نو منگ ورلو اس چے تس رز سنگ ملو شم ما دوی چے خان ما خو بوزا میں چرت دے بوزا وی ما خپلی یونیورسٹی تا بوزا میں کین پارا مڑا خودی تو دورا نو ما تا پا جواب کی ہوئی چھے ہلتا خو الیکشن را روان دے او ما خو با خلق صدر ٹاکی نوز در تا پتاو لگی را چھے صدر سوک دے خب آرام اس انشاءاللہ خپل وست بکو سٹڈی سرکلے کبے ٹھیک شو لگیا یہ کارم شورو کرے خان زمان نکار والے خان زمان اسم اسلامی کی انیورسٹی پر ایخ را دے بم تاسو بلیک لسٹ کبے لگے را سٹڈی سرکلے شورو کے سپورٹس گالا گانے دے رہا بہترین خبر ساسو صدر سے بکڑا پکار دے
چې الکان د دې خوري کو د غلطو حالتو نه خلاصو په کېل کو دې ورواچوي سپورتس ګالګان یو کې او تاسو وړر ورته خوشاله کې هغه یو اعلان ته ما وونه ریدل چې دا لاسونه ډیرو پړقېدل نو زه پوه شوم چې جوړ سره ټنګ ټک ور خبره نو بس خپل محفل او خپل کردار به ان شاء الله نه رو نو زماره دی خبره غرسو چې سرټو په چولی تاسو په سر نو دې ته وګوره چې تاسو یو یو قدم ته خلک په دې نظر ګوري چې دا د بادشاہ خان ستوري زه مشکور یم یو ځل بیا د هر مشر راغلی د پاټۍ د مشرانو بالخصوص د بلوچستان نه راغلی د سردار رشید ناصر صاحب او د انجینئر زمرک صاحب بے حد مشکور یم انجینئر زمرک صاحب خو د کور نمائندگی خو زمنګ یو کور دی منګ ټول نن د کورم نمائندگی کو د پارټیم نمائندگی کو نو شکریا ادا کوم د هر مرګری فردن په فردن د دې طالب علمانو خو دې اچک سره خپل یو ناته ده خو تاسو چې کوم د نظریه د پاره ټول راغلی نو زه تاسو ټولو ته سلام پیش کوم اجازت بدرنه علم د ملنګ جان پدې نظم ویا به پټکې تړم د نارانو پشان یا به د سور صدر کفن شي زما یا به ځان سیال کړم د سیالانو سره یا تورې خورې به بستر شي زما الله مې نکړې د غلامانو پشان پدې دنیا کې زنده سر شي زما سر در کوم پتا قلنګ وطنه ستا حفاظت لکه ایمان غنم یا بده کم پوینو رنگ وطن یا بده زر تر زر زان کړم یا بساتم ستا نامو ننګ وطن یا بده سر در نه قربان ډیره مهرباني السلام